اخلی خو زما خو دی خبره تم پام شو چې لکه ساحل او ساحل سخو زما غلطی دی چې ما دا سکار کړی دی چې هغه نو کول په کار خود درا سره چې دا کم چلو کو زه به درته دوه غزلې وایم د هغې نه مخکې درې شعرونه وایم. یو ګوټ مې کړی څه دی د جمال د میخانې نه لا هغسې خراب یمه د ډېرې زمانې نه واپس یو ګوټ مې کړی څه دی د جمال د میخانې نه لا هغسې خراب یمه د ډېرې زمانې نه واپس د خپلو خپو پخا په څو څو ځله لاړم په لاره کې ورک شوی یم د خپلې قافلې نه واپس د خپلو خپو پخا په څو څو ځله لاړم په لاره کې ورک شوی یم د خپلې قافلې نه زخمی تندی مې ستا د لاس په سور رومال تړلی په ډېرو لیونو کې به مې پیژنې د دې نه. او دا یو غزل دی چې دا خبر اړول غواړي په دې کې ژوند مې پې رنګین دی ستا جمال څومره ښکلی دی ودل ربا ستا د مینې خیال څومره ښکلی دی تاله کمسی د ګل په ډکه څانګه کړي دي ستا د لوپټې دا یو کمال څومره ښکلی دی خلک یو بل وژني ستا د سترګو په یوه غمزه ستا په چم کې دا صورت حال څومره ښکلی دی او ستا په اننګو د خولو پشم لګي سره شراب پړخ شي په ګل پاڼه کې دا لال څومره ښکلی دی او ستا په اننګو د خولو پشم لګي سره شراب پړخ شي په ګل پاڼه کې دا لال څومره ښکلی دی او یې آدمزاده او خوی خصلت د خاپیرو لري دا یو امتزاج د لایزال څومره ښکلی دی او چاوی چې را پیغله شنو داس کڼی به داسې وي وخت ستا جادو په دې بنګال څومره ښکلی دی چاوی چې را پیغله شنو داس کڼی به داسې وي وخت ستا جادو په دې بنګال څومره ښکلی دی. او بل یو غزل درته وایم یاره هغه خو پشم ورېږي او زما په خیال هغه باس چیت خو ډېر زیات دی دا ډېر ینګ لکان ناست دی او ډېر مزهدار دغه ډېر ښکلی دغه جوړ شوی دی محفل چې غزلې وایي نو خبرې کړه لکه بورا مې په هر ګل کې ښکلول خواږه ما د خوبانو نه ټول کړي د غزل خواږه او خیال مې د هر حسن نه چک د انتخاب کړی دی د هر منظر نه مې نظر راټولول خواږه او خدای خبر چا زما استا په حق لسه ویلي چې رقیبانو نن په کلي کې ویشل خواږه او تورونو ماته اتحاد لکه مغرب کړی دی لکه مشرق مې زمانې له ورکول خواږه او تراخه گردونه دي الوزي د هوس ته نظر ځکه خو پیغلو د پلو په ستر وړل خواږه او وخته د ځان سره د امن قافلې راولا په پښتونخوا کې پیشیندمه پل په پل خواږه او عشقه د حسن په خمار کې دې ډوب کړی یم د جهان ښکلي راته واړه ښکاري خپل خواږه او بیګا مې ټوله شپه یوه ذره خوب نه دی کړی بیګا مې ټوله شپه یوه ذره خوب نه دی کړی را په زړه کړي وو هر فکر په سنګل خواږه او په بېرحمې مینې قلم قلم تراشلی یم په بیرحمه مینې قلم قلم تراشلی یم دې حرارت مې د جذبونه جوړول خواږه او بیا د هنر آتشپشان کشیده کړې ساحل بیا د هنر آتشپشان کشیده کړې ساحل ځکه جانان جانان لفظونه ورېدل خواږه خارې ناپرسانو وایم دا خو باران هم دی نامه چا په ودوی خو دې خرابستان ته نو بیګا په خوب کې تلې او مخارې نه پرسان تا د غل باچا نظام او د غلو ځان له وزیرو د لوخو د لرګو د اوبو ځان له وزیرو د ماشو د مچانو د میګو ځان له وزیرو د غوانو د میخو د سخو ځان له وزیرو د سپو ځان له وزیرو د خرو ځان له وزیرو خو په سترګه د سړي په کې چا نه کاته انسان ته نو بیګا په خوب کې تلې او مخارې نه پرسان تا دا دلته چې میلوي هلته داسې عدالتو
د هر یو غرضی سره په لاس کې حکومت او ورښوی حقیقت او د دروغ سلطنت او قران بشو خړلې په بدل کې شهادت او رشوت په کې بیخي حلال ګڼلې شو رحمت او موقعه په کې د هر لوټ او تالان سوچ نعمت او رشتہ او تعلق او غم خاده یسود او زیان تنو بیګه په خوب کې تلې او مخاره نه پرسان تا دولت چې بدی ور کې بدمعشی بدی کوي یو خبره کوم ملک مافي غواړم که څوک داسې سپکې راځي نو غره راغه ځکه چې ډاکټرانو استادانو ما یو شی نه دی پریخې کنه دولت چې بدی ور کې بدمعشی بدی کولا دا پیل کا هغه پاس کا ماشتری بدی کولا قتلونه او ڈاکی او لوټماری بدی کولا د سمګلینګ میلاوټ هیرا پیری بدی کولا دوکه بدی کولا غداری بدی کولا خرور د عوامو لیډری بدی کولا رښتیا په کې د پیر مذهب کنزل او دین ایمان ته نو بیګا په خوب کې تلی او مخار نه پرسان تا پتاخت چې بد اورج قصاب وخی خرڅولې د شپې به پسپو جبه د چړو په شان مګلې په خلکو ته مرض او ناعلاج لګیدلې قاضیانو په مفت کې خوړل سپوزټلې هر ځای چې خطرې چې روس راولې یو ځلې ناراض سود اکبر بچا بشخون نشو هلی غیبی आवाज خطو چې څوک میرا کاږي ډیران ته نو بیګا په خوب کې تلی او مخار نه پرسان تا یو رسم د گسر د ټوکی د راخکلو بل رسم روزانه د هر یو شی د ګرانولو چې سب ګرانې دو هغه بداسې ورکیدلو د هر تلې داسې دو چابړي د تللو خو سیر تا خستو او کیلو د خرڅولو چې سر مو وخکاره کده د سکه مجید دکان ته نو بیګا په خوب کې تلې او مخار نه پرسان په خوب کې میراوی سو د زیری بینک ټریکټر په ما پسې درې لاکه شولې قرض رجسٹر او ما ته پکې شمار شولې په لس زرو کې زر وی نور د ایجنټ د ایم سی یو او منیجر په دې نقد میزان له زور ټرک برابر نړوین جو بړوین جو د دې ګاډي نمبر دا نیم د ډریور او دا نیم د کلینډر هر چا به چې ګوره یار نیم وینو چې خان ته نو بیګا په خوب کې تلې او مخار نه پرسان تا په خوب کې ایم سی یو ګان کې پکې نه سوت ایم سی یو د ګوښو ناراضي دا وینه په خوب کې میراوی سور زری بی کا ټریکټر په ما پسې درې لاکه شولې قرض رجسٹر او ما ته پکې شمار شولې په لس زرو کې زر وی نور د ایجنټ د ایم سی یو او منیجر په دې نقد میزان له زور ټرک برابر نړوین جو بړوین جو د دې ګاډي نمبر دا نیم د ډریور او دا نیم د کلینډر هر چا به چې ګوره یار نیم نوزی خان ته نو بیګا په خوب کې تلې او مخار نه پرسان تا نو جیل ته د املوکو ټول کې لاړم په لانجکه تین د غریبو د دالو په ناشته کې لپکه شریف تا او بعد ماشته په کاسه کې واړه مجرمانو په مزا او په نشه کې یو دیوال پیشی په خامخا او په پټ کې رور خو مو سیب لیدل نه دی په مده کې په خوب کې براته کړه ناکله د زندان تنو بیګه په خوب کې تلو مخار نه پرسان